درنو لیدونکو السلام علیکم وخت مو بخیر بیا هم د مسرور خبرونه ده د نن ورځې د کابل چاپیور اسپانیا سره د مهم مطالب او مسایل راخلو تر نن ورځې په خبرونه کې بحث وکړو په خبرونه کې مو بلنه ورکړې ده د سی سی چارشون کې محترم عارف الله پښتون دا سره ویش پښتون څخه بخیر علي ویلکم راشو د سرنامه شو اسپانیا د مهم مطلب پر واخلو د وروستیو اندېښنو په اړه چې له طالبانو سره د روسیې او ایران نوی اړیکې افغانستان د سوریې په برخلیک اخته کولې شي د دې ترڅنګ راخسی دي چې ویره لرو چې افغانستان د ځینو هیوادونو د سیالۍ په ډګر بدل نشي افغان سیاسي مشران باید د برخې ته متوجه شي او هیواد له روان بد وضعیت څخه وباسي پښتون سیاستاو ستبره وګرځو په دې وروستیو کې خپل د طالبانو له لوري د ایران لپاره د طالبانو د استازي ټاکل د دې ترڅنګ هغه اندېښنې چې د روسي پاک راپورته چې ویل کېږي چې دوی د طالبانو ملاتړ کوي په دغه برخه کې ویل کېږي چې د طالبانو مشر مولا هیبت الله هم جګړه له مسکو څخه رهبري کوي څه فکر کوي دا څومره لوی اندېښنه د وای رښتیا هم افغانستان اوس هغې کچې ته رسېدلی دا جګړه دومره پیچلې ده چې د سوریې له برخلیک سره به افغانستان مخ شي بسم الله الرحمن الرحیم شکر مننه تاسو ته بهتره معلومه ده په هغه وختونو کې کله چې د داعش په نوم جنګیالي د سوریې عراق نه افغانستان ته مثلا د پاکستان لارې افغانستان ته واده شوه دلته راغلل نو د سیمې هیوادونو سره خصوصا د ایران او روسیې سره دغه تحریشونه پیدا شول دغه مشکلات دوی احساس کړل چې دغه به د شنبې ورځ د دوی پولو ته هم ورځي نو دوی خپله ستراتیژي پالیسۍ کې پر راوستل دوی مستقیما طالبانو سره خبرې اترې شروع کړې چې هغه د دوی غواړي چې په سمت شمال کې د ځان لپاره یو امنیتي کرخه کش کړي چې هملته جنګ په افغانستان کې وکړي د افغانانو پر مټې وکړي او دغه جنګ بیا په افغانستان کې ټپ کړي او دغه جنګ ایران او یا غت روسیې ته یا آسیا میانه هیوادونو ته سرات ونه کی نو دا هغه مشکلات دي چې همیشه په کې افغانان سوزل کیږي همیشه افغانستان د پراکسی وار یا د نیابتو یا د افغانانو په مر جګړو مرکز دلته ګرځي دا د تشویش وړ خبره ده خو زه فکر کوم په دې باندې چې ان شاء الله دا شایم په ټول کنټرول شي د غسرہ پوتسان کې لکه څنګه چې ویل کیږي چې طالبانو سره ایران او مسکو خبر شروع کړی دي مثلا دوی غواړي چې دغه جنگ په افغانستان کې دوی په مړ باندې پیل کړي الحمدلله هغه به وایم د په نیګام به ونیسو چې مثلا افغان حکومت هم د صلح خبرې ترې طالبانو د بعضو ډلو سره شروع کړی دي چې دا به هم د طالبانو په دننه کې به یو مثبت تاثیر د افغانستان د یو دولت لپاره وي او دوی لپاره به منفي تاثیرات ولري دغه اندېښنې چې اوس په افغانستان کې موجودې دي د روسیې او د ایران تاکله فکر کوي آیا د خپل د دې ښکارندوی نه کوي چې د پاکستان ترڅنګ چې همیشه افغانانو ویل دي ولس ویل دي حکومت ویل دي یا نړیوالو هم په دې باور دي چې پاکستان د افغانستان دښمنه تر ډیره پوری حالت وصله بالته چیز کیږي ته ملک به افغانستان ته راځي اوس تازه د سبیل غنې دل کیږي چې د پاکستان ترڅنګ نور دښمنان هم لرو چې ایران او روسیا د چې د وصله بالو ټولم لاټړ کې دوی سره اړیکې لري د څه دا چې یو په افغانستان کې یوازې مثلا افغانی یا پاکستانی طالبان نه دي دلته په لسګونو تورستي ګروپونه شته چې هغه د اکثره د آسیا میانه په ودرون دي چې په افغانستان کې جنګیږي حتی په سمت شمال کې روسي طالبان هم جنګیږي صرف ګری پرې هودلې دي او نور ټول د دوی هغه د مسلکي او تخنیکی خلک دي مثلا دلته بیا نور هودونه په دې کې باندې میږي تاسو وګورئ چې ځینې هیوادونه مثلا ډېر په سرکن سره کار کوي او ځینې بیا د افغانستان په کور دننه په فرهنګ او په سیاسي چارو کې او په ډېرو شیانو کې لاسوهنه کوي د دې نه وروسته به تاسو وګورئ چې دلته موضوعات ترکبتونه څرګندېږي ځکه چې ډاکټر صاحب د اشرف غني پالیسي همدا شان ده چې په افغانستان کې په هر څه چې کارګبتونه کې هر څه چې کېږي هغه به مشروع بڼه لري خو متاسفانه د سیمې هیوادونه اوس کوشش کوي چې په افغانستان کې بیا غیر مشروع رقابتونه پلي کړي تر څو بیا افغانان په ور کې وسوځيږي تر څو بیا د افغانانو یا د افغانستان د پرمختګ موانع جوړ شي خو همدغه سره په کور دننه د افغانستان سیاسيونو ته په کار ده چې هیڅ چاته اجازه ورنه کړي چې په کور دننه په افغانستان کې بیا نیابتو جګړو ته یا مشروع رقابتونو ته لاره محوره کړي دا د دغه موضوعات دي چې دا نه
په دې کې شخصا د ډاکټر عبدالله فامیل نه دی، ډاکټر صاحب اشرف غنی فامیل سوځي. دا د ټولو افغانانو لپاره لوی تباهي ده، لوی رنځ ده، لوی مرض ده. خو پښتون صاحب، آیا دا هم یوه ښه بېلګه کېدای شي د مولوي نیک محمد ټاکل د ایران لپاره د طالبانو استازي؟ دا هم یوه رقابتي مسله ده چې ایران په افغانستان کې پلي کوي وی غواړي. تاسو وګورئ، متاسفانه که چېرې د سیمې هېوادونو افغانستان ته همیشه د یارۍ د ملګرتیا لاس ورکوله، دلته یې مشروع رقابتونه پیل کوله، په دې کې به مثال د افغانستان د حکومت د افغانستان د خلکو ګټې وه او دوی په نړیواله کچه حضرېدلې وه. متاسفانه کله چې زموږ مشران سعودي عربستان یا متحده عربي امارات ته سفرونه کوي، نو په هماغه وختونو کې ایران ته پکار ده چې هدلته دوی د هماغه رقم ښه بېلګه وړاندې کړي. زموږ مشران دوی ته ووت کې لکه څنګه چې سعودي عربستان د بوسونو اعلان کوي باید ایران هم وکړي، خو متاسفانه دوی دلته یو بل سره خپل انتقام اخلي. لکه د هند او پاکستان موضوعات دي دلته، لکه د هند چین موضوعات دي، د روسیې او د امریکا موضوعات دي دلته. تر ډېره بهده پورې هېوادونه په افغانستان کې مشروع رقابتونه کوي، لکه نن سبا چې امریکا ده چې زموږ تاسو فوج حمایه کوي، زموږ تاسو د مثال د افغانستان د دحل کولو لپاره حیاتي پروژې ورکوي. موږ هم دغه شان د روسیې نه هم تقاضا لرو، د ایران نه هم دغه تقاضا لرو چې تاسو راشئ. افغانستان یوازې د امریکایانو لپاره نه ده، دا زموږ تاسو مشترک کور ده. تاسو زموږ ګاونډیان یاستئ، تاسو دلته کولی شئ چې د بل هر چا په نسبت ښې پروژې په افغانستان کې پلي کړئ. خو دلته زه بیا هم په مثال په تیرو په خبر باندې ټینګار کوم چې همیشه دوی دلته غیر مشروع رقابتونه پیلوي او روسیه غواړي چې بیرته په افغانستان کې د امریکا نه لوی غټ انتقام واخلي. خو که چېرته دغسې وي، خپل سناتورانو هم ویلي وو امریکا او روسیه په افغانستان کې غواړي خپل رقابتونه، نامشروع رقابتونه پر مخ یوسي. په دغه صورت کې خپل د افغان حکومت ته دغه رقابتونو د ډاب کولو لپاره یا دغه چې دغه رقابتونه مهار کې له منځه یوسي، څه کول پکار دي د حل لارې په توګه؟ اول خو د ټولو نه بهتره نسخه همدغه ده چې په کور دننه د افغانستان ټول سیاسیون باید یو لاس شي، هماغه یو اتحاد، یو کور اوسېږي. دوی باید هم د غیر مشروع رقابتونه لاس په سر شي. د افغانستان بهرنۍ پالیسي د غوڅ دریز چې مثلا چې اکثره مغه کې ملاتړ کوي باید نه ملاتړ وشي. نور په کور دننه د هر چا مشکلات وي، خو په دې اوسنیو وختونو کې د افغانستان سیاسیونو ته پکار ده چې که چېرې دوی یو لاس شول، هیڅوک نشي کولی چې په افغانستان کې د بیتماکۍ دانه یا تخمونه هغه کې هوشین دي. ځکه په اتحاد په اتفاق الله تعالی پوښله ده، د الله تعالی خبره ده. نو که چېرې موږ بې اتفاقه اوسېږو، دلته هر څوک راځي، دښمن همېشه کوښښ کوي چې د ضعیفو نکاتو نه کار واخلي او ما کې خپل پروګرامونه پلي کړي. که چېرې د افغانستان سیاسیون یو بل ته د ملګرتیا دیارۍ لاس ورکړي، زه فکر کوم چې موږ هیڅ مشکل نه لرو. رب شو د سرنامش ورځپاڼې ته بیا به هم د سولې برخې ته راوګرځو چې د طالبانو سره افغان حکومت غیر رسمي خبرې پیل کړي دي. افغان حکومت له طالبانو سره د سولې غیر رسمي خبرې پیل کړي دي. سرچینې وایي چې افغان حکومت له واستوالو طالبانو سره پټې خبرې پیل کړي او په دې برخه کې د حکومت یو پلاوی په خطر کې د ملا عمر له ورور سره لیدلی دي. پښتون صاحب، ستاسو نظر به پر واخلو، په تېرو کې هم دغسې ورته خبرې شوې دي له طالبانو سره په خطر کې غیر رسمي خبرې، هغو پایلو ته په کتو سره چې په تېرو خبرو کې مونږ اخیستي، څه فکر کوئ؟ آیا دا ځل چې د حزب اسلامي سره هم د سولې خبرې مثبته پایله درلودله او خوشبیني ورته زیاته لیدل کېږي تر اوسه پورې، دا خبرې به هم کومه مثبته پایله ورکړي او کنه؟ د حزب اسلامي د سولې پروسې سره یو ځای کېدل دا د افغانستان د سولې پروسه کې یو بهترین ګام او ډېر ښه د سولې یو ښه تمرین اکسرسایز ده. ځکه چې د طالبانو او د اوبخې د حزب اسلامي د افغانستان حکومت د بین الافغاني یا د افغانانو ترمنځ د سولې خبرې ترې وي، اوس همدغه رقم چې په دوحه قطر کې طالبانو چارواکو مثال د افغانستان حکومت پلاو د سر کتر دي، زه فکر کوم دا تر یو حده بین الافغاني مذاکرات دي. ځکه دوی ته دا په ډاګه شول چې کله چې د حزب اسلامي لوی حزب لوی ګوند افغانستان ته راځي، مشران دلته بیانې ورکوي، دلته په تاسو مثال لیکل کېږي، دلته کردونه کېږي، دوی ته هم امیدواري پیدا شوله چې تاسو وګورئ. جنګکري هم په خپلو خبرو کې وویل چې طالبان چې راشي حزمی هم را مونږ دلته څه کوو په افغانستان کې، مونږ هم زونو را. دا د دوی لپاره یو بهترین یو ښه غدی تضمین دی که چېرې په افغانستان کې جنګ نه وي او دغه افغانان به راپورته کېږي، دوی ته به وایي چې تاسو دلته څه کوئ، دلته خو اوس په افغانستان کې صلح ده، امنیت ده، هیڅ مشکل موږ نه لرو. خو که چېرته دغسې وي، پښتون صاحب، خپله بهرنیان به د سولې په برخه کې د افغان حکومت سره کوم مثبت ګام پورته کړي؟ دا چې همیشه ملاتړ کړی دی، واغه ګنګوسي واغه اندېښنې چې په افغانستان کې موجودې دي، وایي چې بهرنیان خپله د افغانستان په جګړه کې لوی لاس لري او غواړي چې جګړه وغځوي.
تیر کلونه اوس ډېر زیات فرق کوي. امریکا هم اوس په دې کوشش کوي چې د افغانستان لپاره دایمي اصلي او حقیقي صلح ولیده کی، او دا د افغانستان د حکومت د چارواکو سره وعده کړې ده، ژمنه کړې ده. د افغانستان د امریکا د اوسنۍ انتخاباتو اکثره برخې هم په صلح باندې متمرکزه ده. دوی هم کوشش کوي چې دنیاوالو ته وښيي، دنیاوالو ته په ډاګه کړي چې موږ د افغانستان په صلح کې پیشګام یو، موږ د افغانستان په صلح کې صادق یو، او هغه یو مثبت رول لوبوو. دلته جنگ کچیرې په همدغې حالت کې جنگ هغه شي تیز اوسېږي، جنگ تیز لاړ شي، دا هم په افغانستان کې د امریکا زه فکر کوم چې ضعیفواله ده. مثال د امریکا ماتې ده، د افغانستان اوبخې هغه به روسیه به ایران به نور هېوادونه به په امریکا په افغانستان کې د امریکا نه خپل انتقام اخلي. دوی اوس هم دلته په خپلو پالیسیو کې تغیرات راوستلي دي. خو دلته په دې اوسنیو وختونو کې که چیرې هر جان امریکایان هم لاړ شي، بیا به نور ملکونه کوشش کوي چې افغانستان ته راشي، ځکه چې دوی سابقه په افغانستان کې ښه سابقه نه ده. دوی مثال د افغانستان د بدبختۍ هغه چې دي مثال عامل دوی ګرځېدلي دي. نو موږ ته پکار ده چې مثال خصوصا امریکا ته پکار ده چې افغانستان ته د تل لپاره، ځکه موږ دوی سره هم قراردادونه لرو، امنیتي او سیاسي قراردادونه لرو، دوی ته پکار ده چې د تل لپاره د افغانستان ته د ملګرتیا دیارۍ لاس ورکړي. افغانستان حکومت ته پکار ده چې موږ هم ځینې قوي نړیوال ملګري دوستان ولرو. خو پښتون صاحب که راوګرځو، بیا هم هماغه مسلې ته چې خپله امریکا او روسیه په افغانستان کې هماغه غیر مشروع رقابتونه پر مخ وړي، او هغه اندېښنه چې مخکې مو یادونه وکړه چې په افغانستان کې دا اندېښنه موجوده ده چې خپله بهرنیان غواړي په افغانستان کې جګړه وي، ځکه چې د دوی حضور ته هماغسې یو لاره پاتې شي چې دوی دلته خلکو ولس ته د منلو وړ وي. اوس که راشو دې برخې ته چې خپله که چېرته بهرنیان په افغانستان کې سوله نه غواړي، د حزب اسلامي سره خبرې یا د پاکستان سره که د سولې هر اړخیز مسایل وي، یا اوس چې غیر رسمي خبرې په قطر کې کېږي، څه فکر کوئ که رښتیا هم واقعا امریکا ونه غواړي نو په افغانستان کې د سولې راتلل څومره ممکن دي؟ تاسو وګورئ کله چې د حزب اسلامي د خبرو وشو شروع کې دا وشول چې دوی کله دلته راتلل، مخکې له مخکې امریکا هم د دغې بین الافغاني مذاکراتو هرکلی وکړلو، او په دې هم دوی ټینګار کړی و چې که چیرې د افغانستان د حزب اسلامي د حکومت د صلح خبرې اترې موافقې اوسېږي، موږ به هغه نمونه چې په تورلس هماغه موږ هم د تورلس نه وباسو. دغه تاسو وګورئ په دې ورځو کې د حزب اسلامي یو لوړ پوړی چارواکه متحده ایالتونو سفر کوي، زه فکر کوم دوی به مشکل ونه لري. او هغه بندیان یا د دوحه قطر دفتر په دغه کې د امریکا هم موافقه ده، د امریکا هم په دې کې لاسته ټول شیان چې کېږي مثال په دې کې د امریکا اوکې ده، په دې کې د امریکا هغه تفاهم ده. زه فکر نه کوم چې امریکایان د دغې موضوع مخالفت وکړي، ځکه دوی غواړي چې د افغانستان دوی نیکنام لاړ شي. دلته دوی مثال په افغانستان کې باید دوی بند هم پرېنه دي، بد تاریخ باید پرېنه دي. خو پښتون صاحب اوسنۍ تر ډېره پورې بریاوې چې افغان حکومت لاسته راوړي دي، د حزب اسلامي سره خبرې دي، دا وروستۍ غونډې چې په نړیواله کچه نیول کېږي، افغان حکومت پکې ګډون کوي او لاسته راوړنې لرو، څه فکر کوئ د حزب اسلامي سره چې کله افغان حکومت خبرې کړي دي، نورو وسلوالو ډلو هم دې ته چمتووالی ښودلی دی چې د افغان حکومت سره د سولې هر اړخیزې خبرې وکړي، دا د همغه حزب اسلامي سره د همغې نتیجه او پایله ده چې بالاخره موږ دغه سرحد ته رسېږو چې نورو وسلوالو ډلې هم حاضرېږي چې د افغان حکومت سره د سولې هر اړخیزې خبرې وکړي؟ هو، ما مخکې هم اشاره وکړه چې دا بهترین تمرین اکسرسایز ده. په دې باندې خلکو باور زیات شو، هغه مخالفه ډله چې اوس هم په جنګ دي، یا هغه په دې باندې باور زیات شو چې هغه د حزب اسلامي سره هم په همدې مورد په همدې موخه د صلح خبرې اترې بریالی شولې، چې هغه تضمین چې دوی وړاندې کړو هماغه ترسره شولو. افغانستان د ټولو افغانانو مشترک کور ده. څوک چې جنګ کوي جنګ ګټه نشته. دوی کولی شي چې راشي افغانستان ته سبا نه بل سبا، په هغه کې په افغانستان کې د ولسي جرګې انتخابات روان دي، په دې بله میاشت کې بیا د ولسمشرۍ انتخابات روان دي. دوی کولی شي چې خپل ټول چارې خپل ټول اهداف ته کولی شي د سیاسي لارو لخوا پر مخ لاړ شي، اهدافو ته ورسېږي. دوی کولی شي چې زه فکر کوم د توپک د بم د انتحاري حملې نه به د ولسي جرګې د مشرانو میک ډېر هغه مؤثر وي، چې هماغه دوی خپلې غوښتنې دلته خپل میخ کې وکړي. زه فکر کوم چې نه به تلفات لري، نه به دوی بدنامه وي. دا د دوی سیاسي او افغاني حق ده چې دلته راشي، ټاکنو کې ځان نوماند کړي، هغه شي وکیلان شي، سناتوران شي، وزیران شي، رئیس جمهوران شي، خپل حق وغواړي او دنیا سره رقابت وکړي.
رب شو دنیا ورځپاڼې ته مهم مطلب د هلمند امنیتي وضعیت په هکله راواخلو چې ښاغلی قهرمان ویلي دي د هلمند جګړه مو بایللې نه بلکې ګټلې ده. د هلمند د جګړې اپراتفي مسؤول وایي که څه هم د هلمند جګړه د سیمې په کچه پلان شوې وه خو طالبانو ونشو کولی خپلې اساسي موخې ته ځان ورسوي. پښتون صاحب ستاسو نظر به د هلمند امنیتي وضعیت په هکله راواخلو، آیا رښتیا هم لکه څنګه چې ښاغلی قهرمان ویلي ده هغه تلفاتو ته او د افغان امنیتي ځواکونو هغه ستونزو ته په کتو سره یا د دوی هغه مورال ته په کتو سره چې په هلمند کې لري او تر ډېره پورې هغه اندېښنه چې موجوده ده ویل کېږي د دوی هغه غیر مسؤول چارواکي چې دوی ته یې ټاکلي دي همیشه دوی دې ته بالاخره مخامخ کېږي د دې سره چې دوی پرته له مقاومت هغه پوستې وسوالو طالبانو ته وسپاري. رښتیا هم د هلمند جګړه خپل افغان حکومت ګټلې ده که نه بایللې ده؟ اول خو د هلمند جګړې ته باید راشو چې په هلمند کې ولې جګړې زور اخیستې ده. هلته مثلا په دهلي چوکاټ کې زیاته مافیا ده او بل د هلمند سیاسیون وکیل صاحبان سرحدتون صاحبان په دهل د شوروي ولایتي کې د دوی غیر مشروم رقبتون هر یو یې په یوه ولسوالۍ کې ولسوال قمندان د امنیې مدیر د امنیت د ټوله خپله مافیا ته لاره هواره کړې ده او ابله حرا د سبب شو د باعث شو چې هلمند سکوت وکړي خو الحمدلله تر اوسه پر سکوت نه شو. موږ بیا زیات هلته ولسوالۍ د لاسه ورکړلې، خلک بې ځایه شول، خلک خفه شول. خو په دې اوسنیو وختونو کې د جبار قهرمان خبرې زه هم تاییدوم، د یو اپراتیوي سړی دی، مسلکي سړی دی، تخنیکي سړی دی او جنګ همیشه په جنګ نه ګټل کېږي. جنګ سره په څنګ کې سور جنګ هم ډېر مثبت تاثیرات اچوي. د جبار قهرمان د اوسنۍ دواړه تکتیکونه هم په جنګ فزیکي حالت او هم د هغې سره په څنګ کې دغه د سوشل اګه مثلا دغه چې دغه سور جنگ چې ورته وایي همدغه ډېر پرمخ لاړ دی، خلکو ته یې ډاډ ورکړی دی، خلکو ته یې ورکړی دی، اطمینان ورکړی دی، خلک یې په دې مطمئن کړی دی چې زموږ ځواکونه پرمخ روان دي. او زه فکر کوم چې هلمند کې افغان طالبان د سکوت په حالت کې دي او دوی به انشاءالله ماتیږي. هېڅکله به دغه پهبونه دوی هغه نشي رښتیا نه شي چې دوی دې لشکرګاه خر ونیسي. خو پښتون صاحب ویل کېږي چې خپله هلته د پاکستاني جرنلو تر څنګ په کور دننه هم دغسې کړی یا ګروپونه شته دی چې غواړي په لوی لاس هلمند سقوط وکړي، که دغسې چارواکي چېرته موجود وي یا دغسې ګروپونه وي افغان حکومت په له منځه وړلو کې څومره یعنی لیدل کېږي چې افغان حکومت به یې له منځه یوسي؟ زه په دې په عسکري او په پوځي لحاظ کوم مسلکي شخص نه یم، خو بیا هم د خپلو د تجربو په اساس یا د مطالعاتو په اساس سره هېڅکله په جنګ کې جنرالان نه جنګېږي. اول زموږ تعصب کې د جنګ په لیو کې جنرالان نه وي. زه وایم چې ولې نه مشکلات شته، بهرنیان راغلي دي، خو کله چې په جنګ کې جنرالان به بهرني ونیول شي یا مړ شي هماغه باید مطبوعاتو ته افشا شي. زموږ چارواکي همیشه په دې ټینګار کوي چې په کندوز کې جنرالان جنګیږي، په بغلان کې جنرالان جنګیږي، په فاریاب کې، په هلمند کې، دغه باید مطبوعاتو ته برملا شي چې مثلا زم په دې ټینګار کوم که چېرې مړې وي مړې باید د سرې میاشتې له لارې دوی ته باید واستول شي چې دای مړې دي چې ټول خلک په دې باندې آګاه شي. که جنرال ونیول شي اسیر شي باید خپل سفارت په جریان کې شي او نړیوال ته په ډاګه شي. دغه زه فکر کوم چې ښه خبره نه ده که چېرې جنرالان راغلي هم وي، که مړه شوي وي، که زخمیان شوي وي، که اسیران وي، باید مطبوعاتو ته څرګند شي چې د افغانستان خلک په دې باندې پوه شي. یو هغه د مثال تش په نوم به خبرې، خو بیا هم زه یې تاییدوم چې په افغانستان کې بهرنیان جنګېږي، جنګ لپاره راغلي دي او شته. مثال د افغانستان په هغه کې هم شته، په محبسونو کې هم شته، د افغانستان په شفاهانو کې هم تداوي کېږي، په جنګ کې، په د جنګ پولیسو کې هم، مثلا د دوی چدونه هم مغشوي دلته پاتې شوي دي. خو دغه هر هغه څوک چې بهرنی وي زموږ هر د دهلېږي دا د افغانستان د جنرالانو دنده ده، وظیفه ده چې یو بهرنی جنرال دلته راځي باید زموږ جنرال هم وجنګېږي. په پیل کې به ستاسو نظر راواخلو پښتون صاحب، دا چې خپله د افغان امنیتي ځواکونو مورال تاسو څومره لوړ بولئ؟ دا چې په هلمند کې که موږ یوازې د هلمند بېلګه راواخلو، کندوز، ورته، فراه او دغسې سویل لویدیځ او سویل ولایتونه چې اوس له امنیتي ننګونو سره ډېر مخامخ دي، دغه ولایت افغان امنیتي ځواکونو مورال تاسو څنګه ارزوئ په دغه وضعیت؟ بېخي لوړ ده. که موږ تاسو یوازې مثلا د افغانستان په کچه نه، که دنیا په کچه چې وګورو، دومره اوږد جنګ تر اوسه پر هیچا نه دی کړی په دې نه امکاناتو باندې. که چیرې د افغانستان د فوج سره که چیرې هغې مثلا رهبریانې کوي شي، دلته شفافیت اوسېږي، فساد نه وي، هغه زموږ امنیتي ځواکونه هم مجهز شي په هوایي او په زمینی کچه باندې، زه فکر کوم د دنیا بهترین امنیتي ځواکونه دي او دا به مثلا په دنیا کې یو ښه سمبول وګرځي. زموږ تاسو عسکر وګورئ، هغه په خاورو کې خړ پړ دی، بوټ نه لري، دریشي ډېره زړه ده، بیا هم
په کوم مرمه سره په کوم امکان سره زیده جنگ او لګیت زی دښمن ته احتار ورکوي د افغانستان خلکو ته پیغام ورکوي چې موږ تاسو ته په بل لیکه کې جنگي تاسو سره آرام حقوق هغه وکي خوبونه وکي دا چې په کابل کې تاسو آرام خوب کو دی دوی برکت ده خو د چرواکونو متغه تمه ده چې هغه په کابل کې چې په شارې نو په شیرپور کې ناز بناون ته د جنرال لیک رتبه ورکوي متاسفانه د شرم زیاده هغه ځوانانو ته باید هغه ورکړي رتبه ورکړي چې د جنگ په لیکو کې دي هغه که زموږ تاسو ډګروال دی که جنرال دی که یو سرباز دی که سه منصب ده خلک تشویقیږي که چیرې په مثلا د کابل په نواحیو کې مثلا په کابل کې یا په لسمه حوزه کې یا په دلسمه په حوزه کې په نولسمه په حوزه کې تش په نوم رتبې د جنرالۍ ورکول کېږي دا د افغانستان په امنیتي ځواکونو په هغه چا باندې چې په جنګ کې دي په جنګ کې ښکیل دي کورته نه دي تللي یو کال نه دي تللي کورون ته په هماغه باندې زیات منفي تاثیرات اچوي او اخر د دوی زړه ماتېږي بیا نه غواړي چې دوی په جنګ کې پرمختګ وکړي بېرته شاته راګرځي خو پښتون صاحب خپل افغان امنیتي ځواکونه او دفاعي ځواکونه همیشه له دې شکایت کوي د افغان حکومت هم ناهیلي دي چې دوی کله په محاصره کې پاتې کېږي یا په پوستو کې بند پاتې کېږي واستول طالبان پرې ځي نو په هغه وخت کې دوی ته هغه څه چې اړین وي او ضروري وي لکه تجهیزاتو برخې حتی دوی چې د خوړو ډوډۍ نه لري په هغه ساحه کې نو تر ډیره پورې هغه مرستې په وخت نه ورسیږي نو څه بیا دا پاتې چې هغوی ته رتبې ورکړي د افغان حکومت مسؤلیت په دغه برخه کې څه دی چې د افغان امنیتي ځواکونو پر وړاندې باید کوم مسؤلیت ادا کړي تاسو وګورئ ویل نه په ځینو هغه کې دا ستونزې شته ولایتونو کې ستونزې شته بلکې په دې اوسنیو وختونو کې ټولو نظامي قرارګاهو ته کلوردګانو ته لیواګانو ته دغه تجهیزات رسېدلي دي ځکه افغانستان اوس د جنګ په حالت کې دی هیچا سره داسې هغه نشته چې مثلا دوی سره دې څه نه وي خو متاسفانه په ځینو ولایتونو کې قومي هغه دي موضوعات دي یو مشر ورته وایي چې تاسو دغه پوستان ته خوشې کوئ متاسفانه تر اوسه پورې کله چې داود خان کودتا کړې ده د هغې نه تر نه ورځې پورې د افغانستان امنیتي ځواکونه ملي نه دي سیاسي دي مونږ په دې تمه یو چې ډاکټر صاحب اشرف غني چې لکه څنګه چې خلکو سره وعده کړې وه انشاءالله دی پخپله وعده باندې ژمن پاتې ده چې د افغانستان ملي اردو ملي پولیس ملي امنیت به انشاءالله ملي کېږي دا به د سیاسي وضعیت نه بهر کېږي خو بیا هم مونږ تاسو مشکلات لرو ځکه چې هلته د خلکو هغه ته ضرورت د کومک ضرورت دی زه مثال همیشه په دې باندې ټینګار کوم چې ښه بېلګه یې په خوست کې تر اوسه پورې نه کومې پوسې سکوت کړی ده نه طالبان پرې راغلي دي ول نه جنګي حالت به وي خو هلته هماهنګي شته د خلکو همکاري زیاته ده د افغانستان په ټولو ولایتونو کې تر اوسه پورې چې خلک ښه همکاري ونه کړي خلک حکومت ته د ملګرتیا یا مثال یاری لاس ونه کړي د ځای ونه بولي مونږ به همیشه په ستونزو کې خو ښه خبره دغه ده چې هر څه باید د ځان وبولو ډېره مننه پښتون صاحب دا چې خبرونې ته رالی ژوندي اوسئ تشکر مننه تاسو هم یو جهه مننه درنو لیدونکو د نن ورځې په ورځپاڼو کې مهم مطالبه باندې چې مباحثه لرو د هلمند پر امنیتي وضعیت د دې ترڅنګ په قطر کې د افغان حکومت او طالبانو د غیر رسمي خبرو په حق لا او د دې ترڅنګ د افغان ځواکونو پر لوړ مورال مو خبرې وکړلې خبرونه په همدې ځای پای ته رسو تر بیا ملي عمل خوشاله اوسئ